کله چې یو انسان سره د معقد دلاري یو څوک اړیکه نیسي، دغه مني په معقد کې پاتې کیږي او دا په چنجیو بدلیږي. او چې کله په چنجیو بدل شوه، دا لکه کوخ چې ولري، اوس خارخ لري، او دا فکر کوي چې بیا یو نفر باید د سره اړیکه ونیسي. زما دا مریض راغلی و چې زه نه غواړم څوک را سره جنسي اړیکه ونیسي، اما په داسې یو مرض اخته شوی یم. بیا مونږ ډاکتران څه کوو؟ د ده معقد د سیرم په واسطه پاک مینځو تر څو هغه میکروب تیرا ووزي او نور دا حس ونه کړي. اکثرا هغه خلک چې ګیدي او دو فکر کوي چې دوی د معقد د اړیکې نه خوند اخلي، نه دوی خوند نه اخلي، په اصل کې د هغه چینجیانو مسله ده چې خارخ دوی غواړي له منځه یوسي.